السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه سئ. خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یم. نن بیا له یو نوي او خورا په زړه پورې ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نن غواړم داسې یو لوی شخصیت در وپېژنم چې یوازې یو شاعر نه بلکې د پښتو ادب د غرو څوکه ده. یو داسې اتل چې د خپل قلم او توري دواړو په مټ یې د خپل ولس لپاره مبارزه وکړه. هو، نن غږیږو پر خوشحال خان خټک بابا باندې. د خوشحال خان خټک بابا د ژوند فیل. خوشحال خان خټک په 1022 هجري قمري کال چې له 1414 میلادي کال سره سمون خوري د پېښور سره نږدې پاکوړه خټک کې زیږېدلی دی. د هغه د پلار نوم شهباز خان و چې د خټکو د قوم یو بانفوذه او زړور مشر و. خوشحال خان خټک له خپل پلار څخه د مشرتوب او جنګیالیتوب هنرونه زده کړل. هغه په یو داسې کورنۍ کې لوی سوی و چې هم یې د علم او ادب سره مینه لرله او هم یې د میړانې غیرت په ارزښتونو باور درلود. دې کورنۍ خوشحال خان خټک ته یو داسې شخصیت ورکړ چې هم یې د شعر په ژبه خپل احساسات بیان کړي او هم د توري په مټ د خپل ولس دفاع وکړي. د خوشحال خان خټک ژوند پر درو مهمو برخو ویشل شوی دی. د یو زړور جنګیالي او اتل ژوند. خوشحال خان یوازې د قلم سړی نه و بلکې د توري اتل هم و. هغه په پیل کې له مغولو سره ښې اړیکې درلودې، خو کله چې مغولو پر پښتنو ظلم او بې انصافي پیل کړه نو خوشحال خان خټک په سختي سره د هغوی مخالف شو. هغه د خپلې خاورې او ولس د ازادۍ لپاره مبارزه پیل کړه او په همدې لاره کې یې ډېرې جګړې وکړې. د ده زړورتیا او میړانه د پښتو حماسي ادبیاتو یوه برخه ده. د پښتو ادب پلار او ستر شاعر خوشحال بابا د پښتو ادب د پلار په نوم یادیږي. د هغه شاعري ډېره بډایه ده چې شاوخوا 40,000 بیتونو ته رسیږي. د هغه شعرونه له پښتونولۍ، ننګ، غیرت، میړانې او یووالي څخه ډک دي. هغه خپل ولس ته په خپلو شعرونو کې ویل چې له نفاق څخه لاس واخلئ او د خپلې خاورې د دفاع لپاره یو موټی سئ. د هغه مشهور اثار لکه کلیات، دیوان د پښتو ژبې سرمایه ده. خوشحال خان خټک یو فراخ لید درلود. هغه یوازې د احساساتو شاعري نه کوله بلکې په خپلو اثارو کې د خپل وخت ټولنیز، سیاسي او فلسفي نظریات هم بیان کړي دي. هغه په خپلو لیکنو کې د پښتنو د یووالي او د یوې خپلواکې ټولنې پر جوړولو ټینګار کاوه. خوشحال خان خټک بابا په رښتیا هم د پښتنو د یووالي، خپلواکۍ سمبول دی. د هغه نوم به تر هغه وخته ژوندی وي چې پښتون قام وي او د پښتو ادب نړۍ وي. د خوشحال خان خټک بابا یو خوندور شعر تاسو در رسوم: او زه خو شرابي یم شیخه څه راسره جنګ کړې. زه خو شرابي یم شیخه څه راسره جنګ کړې او برخې ازلي دي کشکې ما د ځان پرنګ کړې. ښه وایې وایزه برکت شه ستا په ژبه، ښه وایې وایزه برکت شه ستا په ژبه، ښه یې په ویلو د دریاب اوبه که رنګ کړې. ولاړل و جنت ته چې په پوهه خبر نه وو، ولاړل و جنت ته چې په پوهه خبر نه وو، ولاړل و دوزخ ته چې یې لافې د فرهنګ کړې. کښېنې په خلوت کښې شیخه سود یې راته وایه، کښېنې په خلوت کې شیخه سود یې راته وایه، ولې په خپل ځان دا اسې ارت جهان تنګ کړې. او زه خو د زړه درد غواړم په هر یو مذهب کې، زه خو د زړه درد غواړم په هر یو مذهب کې. تاز د ستا خبرې چې نکلونه رنګارنګ کړې. او مرګ لره واړه د ډیلي لښکرې راغلې، مرګ لره واړه د ډیلي لښکرې راغلې، ته لا د خوشحال په مرګ ځان روغ نه ګڼې ننګ کړې. هیله ده دا معلومات مو خوښ شوی وي. که تاسو هم داسې نور معلومات غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په راتلونکي ویډیو کې له موږ سره یو ځای پاتې سئ. خوږو دوستانو، تر بل یو داسې خوندورې ویډیو مې
پر لوی او بخښونکي خدای سپارمه. په مخه مو شه، ژوندي اوسئ، کور مو ودان. مننه.